پر پاکستانی ځواکونو یو ځل بیا سخت برید سوی چې په ترڅ کې زیات پاکستانی پوځیان هلاک شول. پاکستان سخت په ویره کې دی. پاکستانی پولیسو وطن ښځې ټپیانې کړي. دا چې یاد برید کې پاکستانی ځواکونو ته څومره تلفات اوښتي او پاکستانی ځواکونو ولې ښځې په نښه کړي بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. په خیبر پښتونخوا کې په دوو هم مهاله حملو کې 14 تنو ته مرګ ژوبله واوښته. د خیبر پښتونخوا د خیبر ولسوالي په باړه کې د پوځ او پولیسو پر پوستې په برید کې لږ تر لږه 2 سرتیري وژل سوي او 6 نور ژوبل دي. باړه کې د پولیسو مشر هردم ګل رسنیو ته وویل چې تېره شپه د باړې په نارخوړ کې د ملیشا او پولیسو پر ګډه پوسته برید وسو چې په نتیجه کې یې د دواړو خواوو ترمنځ نښته پیل سوه او لږ تر لږه نیم ساعت یې دوام وکړ. ده ونه ویل چې په نښته کې بریدګرو ته مرګ ژوبله اوښتې او که نه، د دې برید مسؤلیت ټي ټي پي پر غاړه اخیستی دی. د پېښور په حیات آباد روغتون کې ډاکټران وایي چې د پېښې له ځایه نن سهار د اف سي یعنی ملیشا و ټپي سوي سرتیري د درملنې لپاره وروړل سوي دي. له دې سره هم مهاله تېره شپه د خیبر پښتونخوا ایالت د ټانک ښار د پولیسو پر یوه مرکز په برید کې د یوه پولیس منصب په شمول دوه پولیس وژل سوي او یو ژوبل دی. پولیس وایي د وسلوالو له بریده وروسته د پولیسو او حمله کوونکو ترمنځ نښته پیل سوه چې په نتیجه کې درې برید کوونکي هم وژل سوي دي. نښتې څو ساعته دوام وکړ. د دې برید مسؤلیت د انصار الجهاد په نوم یوې نوې ډلې منلی دی. له دې مخکې د سېشنبې په ورځ ډسمبر پر 12 هم ټانک ته نږدې د ډیری اسماعیل خان په درابن سیمه کې د پولیسو د یوې تاڼې مخې ته پر یو پوځي مرکز په برید کې 30 پوځیان ووژل سول. په پخوانیو قبایلي سیمو کې چې اوس د خیبر پښتونخوا برخه ګڼل کیږي، ځایي خلک وایي چې ګڼې سیمې د طالبانو په کنټرول کې دي او طالبانو په دغو سیمو کې ځان ته بېله اداره جوړه کړې. د طالبانو د زیاتېدونکو نفوذ ګواښ ته په کتو د پاکستان لوی درستیز عاصم منیر واشنګټن ته تللی چې د هغه څه په وړاندې د امریکا ملاتړ ترلاسه کړي چې دوی یې ترهګري بولي. ځینو پاکستاني چارواکو ویلي چې د سخت دریځیو پر ضد په جګړې کې د همکاري په بدل کې حاضر دي چې په خپله خاوره کې د امریکا بې پیلوټه الوتکو ته اډې ورکړي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.